السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دا د آسان قانون مفردات درس نمبر 6 پنځه درسونه مخکې چلیدلی وو د شپږم څه پنځه مې په پښتو کې کړي وو پنځه مې په اردو کې کړي وو او د شپږم د پښتو څه قانون مفردات کې داسې یو نقشه جوړی دی پوره د انسان بیا داسې تقسیموي بیا داسې ډونه دا پوره پکې هغه کېږي شپږ نبضونه خو تاسو بیان کړي که نه په د شپږ نبضونو کې بیا د هر نبض ځان ته په جسم کې خپل خپل ځای ده نو هغه ځایونه دا دي چې لکه د سر بالکل دا منځ نه ده د منځ سر نه ونیسه بالکل د اوږې د سره پورې دا ګوره دا نشان ما ورکړی دا غټ نشان دلته مې کراس ورکړی سي دا نشان څه دا ایک نمبر مزاج کې راځي اعصابي عضلاتي او دې ځای نه ونیسه دلته بالکل دا نوم د هډوکی چې چیرې ختمي کې د ملا د هډوکی چیرې دا نامو برابر دې ځای پورې دا 2 نمبر مزاج کې راځي یعنی عضلاتي اعصابي خشک سر دې ځای نه ونیسه بالکل د پښې دا سر څه ده که دې ځای پورې دی داسې راځي دا په 3 نمبر مزاج کې راځي یعنی غدي عضلاتي یعنی خشک ګرم څلورم دې ځای نه بالکل د منځ دا سر څه ده که دا ځای نه دا دې بالکل د لاس دې ځای پورې دا 4 نمبر مزاج راځي او دې ځای نه ونیسه دې ځای پورې بالکل د نامو د هغه پورې دا سیډني دا املا د هډوکی د پښې د هډوکی سي دا چارې غوندې شی سي دا 5 نمبر غدي اعصابي مزاج ده او دې ځای نه دې ځای پورې ونیسه بالکل د پښې اخري نوک پورې دا 6 نمبر مزاج ده دا د غونډو د جسم هغه تقسیموي ښه دا تقسیمولو څه ضرورت ته فایده یې څه ده یا داسې خیالي پولونه دي دا حقیقت ده بالکل دې مقصد دا ده چې دا شان تو وپېژنې که نه مثال تا ته سبا یو سړی راغی تا ته وایي یاره دا سیده سیټ سر مې درد کوي نو دا به ته څه شی دا اعصابي مزاج کې دا سیده سیټ درد کوي یو سړی تا ته راغی په الټه سیټ یې درته لاس کېښود چې یاره دا الټه سیټ سر مې درد کوي ډېره نو ته به ورته وایي چې دا غدي مزاج یعنې ګرمایش له وجې درد کوي او یو سړی د سر د ککرۍ نه ونیسئ د سټ د لاندې د هغه پورې د شاته سټ حرام مغز یې در کوي نو دا به ته پوه شې چې دا غدي عضلاتي مزاج کې ده دا سیټ یې دا ځای درد کوي مثال دا لاس نه لاندې دا سیټ دا پسلۍ دا پښتۍ دا پوستکی دلته خارش یې درد یې څه بله مسله دا عضلاتي اعصابي کې دلته درد راځي اوس یو سړی تا ته راغی مثال تا ته ویل چې یاره دا سیده پښه مې ډېره سخت درد کوي یا دا ځای درد کوي یا هډوکي درد کوي یا د ګوټنه درد کوي نو دا به ته پوه شې چې دا هغه مزاج کې ده سنمې کې دا عضلاتي اعصابي 3 نمبر مزاج کې ده دا پښه ده دا دلته 3 نمبر مزاج کې دا درد کوي دا دلته چې مثال یو سړی درته راغی دا 4 نمبر څو دا 5 نمبر څو دا 6 نمبر دا لاندې پښې 6 نمبر څو سیده پښه درد عضلاتي او الټه پښه اعصابي غدي کې دواړه پښې سیده د کیلشیم له کمۍ په عضلاتي کې کېږي صحیح شو دواړه پښو دردونه د ګوډنې خاص کر درد کول صحیح شو یو دا پوره نقشه دا پوره شپږ مزاجونه شپږ ځایونه دا خو تاسو په سمجھ کې راغی که نه اوس دا نور شیان یو بل شی په دې کې خاص کر کې سیده سیډ پالج چې سړی ووایي که نه بیا هغه خو دا نقشه کتلي خو په دې نقشه باندې وضاحت نه یې اورېدلی هغه سوچ کوي چې زه استاد خو ویلی چې یاره لکه دا سیده سیټ څه ده که نه دې ځای نه دې ځای پورې دا عضلاتي ده او دا هغه مزاج ده نو سړی چې کله سیده سیټ پالج ووایي بیا دا عضلاتي سوچ ورته کوي 4-5 کې چلی او بیا دغه سړي هغه ته علاج نه کېږي دغه بیماري مزید نوره پسې بړاوه سي مطلب نور پسې خراب سي نو خبره دا ده خبره باندې به په پالج په هغه باندې به ځان پوه کړي سیده سیټ پالج 4 نمبر کې کېږي الټا سیټ پالج په 1 نمبر کې کېږي نو ته بیا سوچ کوې چې دلته خو د عضلاتي لیکلي دي او دلته د غدي لیکلي دا څنګه چل اصل کې خبره دلته ده دا سیده سیټ مازغه چې دي که نه دا پوره سیټ کنټرول دا سیده سیټ مازغه چې کم دلته دي که نه دا پوره د الټا سیټ کنټرول کوي دا الټا سیټ دا پوره د ده تابع دي دا خبر راسه حکم راسه اعصاب چې کم دي که نه د سیده سیټ دا د اعصابي مزاج والا دي دا الټا سیټ کنټرول کوي او دا سیده که نه دا الټا سیټ دا ځای سیده کم دا د سیده سیټ کنټرول کوي خبر راسه اعصاب او حکم راسه اعصاب چې دي که نه هغه دا کنټرول کوي دا الټا سیټ کنټرول کوي چې کله د یو انسان ډېرې ګرمایش له لاسه مثال دلته رګونه بلاک سي پټاو سي بلاکج پکې راسي پړسوب پکې راسي سوند سي نو دا مسله دلته راغلی مسله د دلته په د الټا سیټ دماغو کې او پالج چیرې په سیده سیټ کې هغه وهلی کم ځای عضلاتي سیټ یې وهلی لیکن مسله دلته نه ده یو سړي چې مثال دا سیټ کار نه کوي د عضلاتي سیټ دا ځای کار نه کوي مثال دا سیده سیټ دا ځای بالکل کار نه کوي دا مطلب د دې سړي کار دلته نه ده کار یې دلته په د غدي ځای کې ده 4 نمبر کې د کار ده او یو سړی مثال د الټا لاس کار پرېښود چپا لاس نو د ده په دې ځای کې مسله نه راغلی مسله اصل کې دلته راغلی د 1 نمبر مزاج کې د په دماغو کې بلغم جامې رګونه پټاو سوي بلاکیج پکې راغلی پړسوب پکې راغلی ورم پکې راغلی سونسوی تسکین ته ډېر تلی مسله دلته
نو دا خو خبره باندې پوه شوې مثال که چیرې د الټا سیټ دلته کار دا 4 نمبر خو دماغ چې کله دلته کې په مسله راغله هغه دا سیټ متاثره کوي او چې دلته مسله راغله هغه دا سیټ متاثره کوي نو دې خبره ته به خاص کار خیال کوئ سیده سیټ پالج سیده اعصابي سیده سیټ پالج په 4 نمبر کېږي ولې دا دلته خرابي په 4 نمبر کې خرابي راسي نو دا سیده سیټ کار پرېږدي 1 نمبر اعصابي کې خرابي راسي نو دا کار پرېږدي او دا شاته چې کوم د انسان د سر د ککرۍ نه ونځي بالکل دا شاته د مازغو د هغه پورې دا ریړ کې هډي د حرام مغز نه ورته وایي دا شاته د حرام مغز دې کې چې کله مسله راځي که دا بیا د لاندې دواړه پښې کنټرول پرېږدي دا دواړه پښو فالج نه فالج اسفل چې ورته په طبي کتابو کې وایي هغه د دواړو پښو کې مسله نه راغلي هغه د ریړ په هډي او د لا شاته حرام مغز نه دې ځای کې مسله وي مسله په دې دواړو پښو کې نه راغلي مسله د شاته د حرام مغز ده په دې کې مسله راغلي نو ته به دغه په حساب مسله کې د دې علاج به نه کوې دا به د سر علاج کوي د شاته د حرام مغز علاج به کوي که الټا سیټ پالجي هغه به د سیده سیټ د پاس د مزغو علاج کوي د اعصابي ځای به علاج کوي که چېرې د سیده سیټ پالجي نو هغه به ته د لاس پښې پالج نه کوي چې دا اوس لاتي درازه غودي کې چلاوه 5 کې وچلو علاج به وسي نه دا به ته دې ځای علاج کوي د 4 نمبر علاج به کوي 1 ته به وځي 5 ته به ځي 1 ته به ځي داسې علاج به دې کوي د خپل نقصې انشاءالله ولزي هغه به خپله تشهیر کوم دا خبره په سمجھ راغله که د انسان دا پوره جسم ورسره دا پوره لکه د حساب لاندې دا پهله مې دا نقشه درته جوړه کړه چې دا نقشه 1 2 3 4 5 دا پوره جسم تقسیمولو څه هغه ده بیا د دې د نقشې اچولو څه ضرورت ده بیا بله مسله په دې کې دا راځي چې بیا صحیح د نقشه خو طالب علم وګوري خو لیکن هغه سره بیا استادانو وضاحت نه کړی بیا پوه کړی نه که نه بیا سړی سوچ کوي چې یاره په نقشه کې خو لیکلي دي شاته چې دا ځای عضلاتي ده اوس په هغه چې کله دلته د سیده سیټ پالج وایي بیا وایي چې غدي ده اوس دا خبره صحیح ده که دا شاته خبره صحیح ده په دې کې سړی سره ګډوډ شي نو خبره د هغو صحیح وه د دې وضاحت یې نه کړی چې دا سیده سیټ چې دا که نه دا سیده سیټ دا الټا سیټ دا دماغ کنټرولوي دا پاس د دماغ هغه نه دا ځای کنټرولوي او دا الټا سیټ دماغ دا ځای چې دا که نه دا ځای کنټرولوي او دا سیټ چې کوم هغه ده دا دواړه پښې دي چې د نامه نه لاندې دا دواړه ځای دا الټا د حرام مغز کنټرولوي نو دا د آسان قانون مپردازه درس نمبر 6 سو انشاءالله ولزي داسې به اوس موږ مخکې بوځو آسان ترین طریقو باندې زه کوشش کوم دا درسونه تاسو ته بیان کړم دا درس ما انتهایی مختصر کړی دی چې هغه طبي اصطلاحات طبي هغه او داسې مشکل الفاظ چې شروع سړي ته مشکلات پیدا کوي اوس دا 6-7 منټ درس ته کنه که په دې باندې مو صحیح درس کولی او دا خبره مو اوږدول غوښتلی دا 1.5-2 غنټې ته ما خبر رسوله خو خبره دا ده چې هر ځای کې لکه خپل استازي او هغه نه دي خرڅول پکار خبره دا ده چې خپل علم سنډول نه دي پکار هر سړي ته دا نه دي کول پکار چې یاره زه څومره غټ حکیم دا به نه پکې سنډ وایي خبره دا کوي چې نن سبا د مخامخ طالب علم چې کم راته ناسته د هغه په حساب به خبره کوي نو ما ډېر د طبي اصطلاحات ته کټ کړي دي ډېر هغه مې ته کټ کړي الفاظ مې ډېر اسانه کړي نقشه مې اسانه جوړه کړې نو په دې خبره به انشاءالله ولزي تاسو پوه سوي یاستئ د شپږم درس انشاءالله ولزي او مزید به دې باندې نورم درسونه زه چلوم او په دې کې که چیرې لکه د غټ استادان دي موږ په هغه کې ناست دي بالکل په دې کې که ما نه څه غلطي سوي څه کمي پکې راغلي څه نوره مشوره پکې راکول غواړي بهتري دپاره هغه دی بالکل ما د په ګروپ کې ما میسج کولی شي په یوټیوب چینل کې هم کولی شي په واتساپ باندې هم راته کولی شي پرسنل ته هم راتللی شي بالکل د ما که غلطیان هغه د ما د غلطیانو اصلاح کولی شي او یو سړی چې اصلاح نه قبلوي هغه کمال درجې ته نشي رسېدلی او زه خپل اوس طالب علم که نه استاد یم نه دا درسونه زه دې دپاره ورکوم چې ما ته د خپل هغه پته ولګي چې یاره زه واقعي په څو روبو کې یم که چیرې صحیح خو خلک به داد پر راکړي چې یار ښه کار دی کړی او که چیرې خراب وي بیا ورته وایي چې یاره دا غلطي ده د ما به د غلطي اصلاح وسي او نوې طلبو ته هم فایده وسي صحیح سو انشاءالله العزیز دا یو درس اسانه او لږ اوږد سو خو ما کوشش دا چې 4-5 منټ کې راټول کوم خو خبر رانه اوږده سو صحیح سو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو